السلام علیکم ګران اوریدونکو، ګوندان زمون ټاپک په اوبه سمره لازمي شه دی او سمره خصوص دی په وجود کې، ا دغه نه علاوه سمره کم ټایم کې سکل پکار دی، کم ټایم کې سکل نه دی پکار. نو زاسته یو اسانه طریقه باندې خبر وکم چې اوبه زمون د وجود ډیر کټم اهم حصہ ده. نو که اوبه موږ په صحیح طریقه باندې وسکو دا موږ ته پیدا راکی، که په موږ بیټې مو وسکو نو موږ نقصان راکی. لکه څنګه چې موږ یو اوبو ته خوراک تکې نو په اوله کې موږ اوبه وسکې، نو دې وجود زمونږ چې کم باډي ده نو هغې داسې قسمه سیکریشن تیار کړي چې هغه وایي چې موږ به زه به چې نو ډوډۍ خورمه او ته له اوبه ورکې. نو اوبه چې تاله ورکړي هغه چې کم سیکریشن جوړ کړي دي د خوراک د هضمې دپاره هغه ته جارو کړه په مخه دې ولېږل. نو که پرس که ته په اوله کې اوبه وسکې نه نقصاني شی دی. دغه شانتې د هر سیز خپل سټیم وي، د ډایجسټ ټیم دی. لکه زمونږ سره ډایجسټ ډایجشن هضمې چې کم ټیم دی نو لکه اوبه سمره ټیم کې امیجیټ اچھا ډیر زر چې دی هضم کیږي. پروټین په 30 منټ کې هضم کیږي. ویجیټیبل چې دی سبزیات چې کم دي هم په 30 منټ کې هضم کیږي. دغه سٹارچ چې په یو گھنٹه کې هضم کیږي. گرین چې کم دالونه دي هغه په 90 منټ کې هضم کیږي. دغه شانت غذان وغیرہ چې دی هغه په 2-3 گھنٹو کې هضم کیږي. دغه شانت ډیری چې کم موږ سره دي هغه 4-5 گھنٹو کې هضم کیږي. هغه چې دی هغه په خپل ټیم کې تقریبا هر شي خپل یو ټیم دی. دغه شان دي کم پور چې دی یا لیکوډ چې کم موږ سره دي پرس کا واټر چې کم اسپرین الکوهل په 10 منټ کې، جوس چې دی په 15 منټ کې، پروټ چې دی په 60 منټ پورې، دغه شان انوانه چې دی په 60 منټ پورې، سپاؤٹ چې کم دینا په یو گھنٹہ کې، دغه شانتې ویډ گراس چې کم دوں سره په 90 منٹ پورې، موسٹ ویجیٹیبل چې یو گھنٹہ کې 2 گھنٹو کې، دغه شانتې گرین بین چې کم دوں سره 2 گھنٹو کې، دغه شانتې ڈینس ویجیٹیبل پروٹین چې نٹس سیڈز ہیں دوں سره 2 گھنٹو کې ہضم کیږي، دغه شانتې پیش چې دوں سره په 3-4 گھنٹو کې ہضم کیږي. دا هر څه خپل طریقہ ده. نو دغه شانتې دا ما تاسو ته یو ډایګرام درکړی، په ډایګرام کې تاسو دا کتلی شئ چې تاسو ته باقاعده د هغې د مډول زمان پته لګي چې دا په څومره ټایم کې هضم کیږي، دا څومره ټایم اخلي. نو هغه سیز تاسو ته چې کم پرس که تاسو غټ سیز وخورئ، ښه سیز وخورئ، هغه سره په بدن کې ډېر وخت پورې پروت وي نه به تاسو له ډېر ټایم پورې کار کوي. که تاسو داسې یو سیز وخورئ چې هغه تاسو مطلب خوراک ستاسو دغه کړي او تاسو ته څه فایده در نه کړي، لکه یو سیز تاسو خوړلی دی چې هغه تاسو پ ځان دغه کو، لکه موږ خوراک ټایم دی او ما پاکه ټایم کې اوبه وسکې، نو د اوبو ټایم چې کم دی نه هغه کم دی، نو چې کم دی نو تا ته پیدا نه درکوي. تا اوبه وسکې ډېر شی دی، وسکې ډېر شی دی، وسکو هغه چې دی نو تا چې کم ټایم د خوراک راغی نو هغه ته کتاب اوبه وسکلې، نو هغه اوبه چې دی نو هغه پاکه ټایم کې ستا خېټه ډکه شوه، بیا ته لاړې، بیا چې کم ستا ضرورتونه دي نو هغه ضرورتونه ستا دغه شي. نو دغه شانتې که ستا مایده چې کم ده نو هغې ته اوبه څنګه راشي نو هغه ډایرکټ چې دی هغه انټسټاین ته لاړې شي خالي مایده، نو دغه شانتې هغه اوبه ختمې شوې. هغه چې دی نو ستا خوراک وغیرہ ته ځکې نه هغې نه مخکې تا د هغې قصه ختمه کړي. نو دغه شانتې جوس چې دی کم دي نو هغه هم د 15-20 منټ پورې ټایم دی د هغې چې هغه زموږ سره دا ایک هضم کیږي. دغه شان پای کې وټامن منرلز چې کم دي نو هغه په ویجیټیبل چې کم دي نو هغه کوکلی ابزرب شي، ډېر زر ته زر جذب کړی شي. او ستا چې کم دی 50% چې کم دی ویجیټیبل چې کم دي نو هغه ستانه دا هضم کوي. نو په دې طریقه باندې پرس کتا جوس وسکل، نو جوس تا چې کم لیمټ ټایم دی 15-20 منټ ټایم دی نو هغې کې ستا ډایجیشن وشو، نو په دې وجه باندې تا ته دا ډېر پیدا نه شي درکولی. مقصد مې دا دی چې د خوراک په ټایم کې جوس کول نه دي پکار، د خوراک په ټایم کې خوراک کول پکار دی، د جوسو په ټایم کې جوس کول پکار دی، د اوبو په ټایم کې اوبه څکل پکار دی. نو اکثر موږ څه چل کوو، یو وړې خورو 2 ګلاسه اوبه څکو، یو مطلب یو ګوټ چې دی نو هغه یو وړې خورو هغې سره چې دی یو جوس نه ګیلاس ډکو یو جوس راکاږو. نو د هر شي چې خپل کم ټیمي مناسبت سره نو هغه چې کته زړی وسکي نو هغه سړی ته پیدا ورکوي. که خپل موجوده ټایم نه علاوه ستا ته دغه شي دغه شان د پروټ چې کم دی نو زموږ سره هغه که تاسو وګورئ نو ما دا ورکړي دي چې ویجیټیبل دي او سلاد دي چې هغه په څومره ټایم کې یا فایبر ورسره چې کمی نو هغه تقریبا د 20 منټو پورې ټایم اخلي چې هغه ستا هضمه راشي. نو کم از کم که تا د روټیټي مې نه پاغه ټایم کې کپر از کا ډېر خلک دي چې هغه پروټ وخوري، نو چې پروټ یې وخوړل نو ستا دغه هغه ټایم خراب کو ستا نه. دغه شان دی غوښه چې کمه ده نو هغه زموږ سره چې کم مثال کې سکم ملک دي یا زموږ سره پیډس دي چیز دي نو هغه په 90 منټه پورې هضمه راولي. دغه شانتې زمپن د 2 گھنٹو پورې یا 5 گھنٹو پورې د چکم هارد چیزی نو هغه دا کوي. دغه شانتې اگې چې دین هغه په 30 منټس کې چې کم هول اگې چې کم د زیړ وغیرہ سارا چې کم دي
یا سپین ور سره چې کوم هغه 45 منټه اخلي دا شان دی پیش چې موږ سره تقریبا 45-50 منټه اخلي نو دا هر سیس چې تا ته کم ملاویږي نو دا خپل یو خاص ټیم دی نو مناسب طریقې سره تا ته پیدا د درکې چې کم سیس تا ته پرس کته چې په سفر روانې ما نو تعالی غوښه خوړل پکار دی یا نټس خوړل پکار دی ډرای فروټ خوړل پکار دی فایبر خوراک پر پکار دی یا تو ځان سره فروټ یا خوده شي د جوس یا خوده شي خو په سفر کې کم از کم کوشش دا پکارې که ستا د ګاډي خبرې نو پای کې اوبه کم اسکل پکار دی دغه شان سیډس او نټس چې کم دي یعنی تخمونه یا زړی وغیرہ والے چې کم سیز یا ډرای فروټ چې کمی دا هغه څومره ټایم دی هغه 2 ګنټه ټایم دی دغه شان د سن فلاور پمپکن دا چې زموږ سره 2 ګنټه ټایم اخلي زیتون وغیرہ چې کم موږ سره دغه دي نو کنڈی وغیرہ چیز ہم سر سمر دی ناغا پا ڈائجیشن کے تقریباً 2 گھنٹے اخلی نو پدے و جبان نٹس سے کم دی ناغا دم سر تقریباً 3 گھنٹوں پر ٹیم اخلی پی نٹس سے کم دی دا مونگ پھلی وغیرہ چی کم دی یا بادام چی کم دی یا غزان چی کم دی دا زم سر سمر ٹیم اخلی تقریباً 3 گھنٹوں پر دو ہین خبر منگا رغل چکن نا نو چکن ہم لگ ہین ٹیم اخلی ویجیٹیبل چی کم دی سبزیاں چی کم دی ناغا دم سر سمر ٹیم اخلی لگ کوکمبر شو پیپرز شو لیٹس شو دغه شانتی سلاد شو ټماټر شو ریډش شو مولے وغیرہ چې نه 30 منټ کې هضم کیږي دغه شانتی کمپاڼ والا سیزونه چې کم دی لکه گوبی وغیرہ شو یا مطلب دا نور سیزونه شو ساگ وغیرہ نو سره 40 منټ اخلي دغه شان پوټیټو شو بیټروټ کیرټ او پرشن دغه شان ته موږ سره 50 منټ اخلي سٹارچ ویجیٹیبل چې کم دی پاڼ واڼ والا وغیرہ یا کارن دے سویٹ پوٹیٹو دے چې زمون سره چیسٹ نٹس شو زمون دا سمون ته مونږ سره تقریبا دغه درې سلو ګنټو پورې دا 40-50 منټه پورې اخلي گرین چې زمون سره کم کاربوهایډریټ اند هغه ډایجیشن څومره دی گرین چې کم دی پلسز دالی دالونه نو دالونه زمون سره تقریبا 90 منټه اخلي چې هغه ډایلوټ شي لکه اوټس چې کم دی باجرا یا براون رائس یا بکویٹ چې کوم غنم چې زمونږ سره دی دا دغه موږ ته وربشي وایو کارن میل د جوارو ډوډۍ چې کوم ده هغه 90 منټه اخلي نو په دې وجه ته زمونږ سره تقریبا پلسز اینڈ بین پالونه دالونه چې کوم دي دا زمونږ سره تقریبا 120 منټه اخلي چې دا ډایلوټ شي دغه شانتی کم چکن پیس چې کوم دي لینټایل وغیرہ چې څومره دي زمونږ سره دا څومره ټایم اخلي دا زمون سره کم از کم 90 منټه اخلي نو د موقع په مناسبت سره تاسو دا هم خوړی شئ دغه هنګ په سفر تاسو روان نو په سفر کې تاسو ځان سره چې دالونه بغیر ساتل شي فروټ کوشش کوئ فروټ خورئ او دغه خورئ دالونه خورئ نو دال دي د مړقواسي د ډیر ټیم اخلي اکثر کم خیال کړي د پوجان وغیرہ چې دینو دوسه خوري د قدال خوري یا مطلب د چې مونپلي خوري یا وسکا چوارا وغیرہ چیز دیتا سب جب کیا خودی یا مطلب در چیز توری کم دغا چیز دا چنے تورا چنہ خصوصا دا دیر مڑکو اسیز دے دغا شانتی زمان سر کم جوس تی یا زمان سر پیپسی وغیرہ چی کم کول ڈرنگز تی نو آغا زمان سر سمر نقصان ور کئی آغا تا بدن تا چیز دے نو دیر غٹ نقصان ور کئی اخصا صحت لے نقصان ور کئی آغا کپرس کتا دغا باندی ور پریخ ہو دا بدن باندی نو دغه شان تا ته سمره اسیډیټی جوړیږي نه هغه تا ته دغه دغه نه جوړیږي ځکه چې د دې کې کوم اسید موجود نه هغه تا ستوې مچ د واشروم چې کوم کوم اسید ملایوي ګنده هغه نه موږ ته زیات نقصان راکولې هیڅ په وښی باندې واشروم سړی سپاکې نه هغه تعالی سپیدې درکې دغه شان ته وی الویز فروټ کوم خوره نه هغه چل کوي بیفور د میل اینڈ ډایجست مچ کوکر نه په دې دوران کې کته سوچ ته فروټ خوري نو هغه د میل نه تا ته مخکې مخکې هغه ډایلوټ کیږي نو په دې وجه چل کوي کم پیور فروټس چې کم دي نو هغه خورئ دغه شانتي کم ویجیټیبلس چې دي نو هغه خورئ پریس جوس خورئ خو دا چې کم د شوګر نه علاوه چې کم دغه دي نو هغه دا کوي اوایډ کوي دغه شانتي کم زیات سیزونه چې باډۍ چې سړی سړی شی خوري او هغه زیات تا ته باډۍ کې پاتې کیږي نو هغه زموږ د پاره سمره دی چې هغه تا همیشه دین اکثر باډۍ نه ونه وځي نو هغه موږ ته جوړ کی په خېټه باندې درد وغیرہ جوړی د مختلف نور بیماریاں جوړی